بچه سه مساله ده بابا جی ده خزی مساله ده بابا خپله رن مرید ده بابا خزه می وخی پا چپل می وخی پا سپیده می وخی ما بچ که بابا بابا لگه ساخو واخ لکنه پی چاپی کول درزی آو چاپی کوا دغه کار کوا بابا هم دغه کار کوي ورکا ته د دوه روپو د پر خپل مرګری ته پیړه وخله شي زرستا ام زر زما غریب يم د الله په نوم سره کوي څوک شته د الله په نوم ورکول والا الله په نوم را کړو الله په نوم سره کړو خدار ته کې او په مو د خوب په دې لرشه ماما تا ته پته شته دا هډر غټ فوټوګرافر دی د تا وګره مړ دل کی مری نسل چل نه ورته ته فوټوګرافر دی ها تا ته څه پته رستار خپل کوه ته کی ما فوټوګرافری کړلا ها هغه ته وی زما ته سورینو پکې څه شو ظالما تا چې د کپړې دکان د اغلا کولا نو تا ته خپل خزا واړه نو یاد وکیل سے ما تا خدا خزا دا واڑے یادو خوچ کم دکان نا ماغلا کو لاغے کسی رب دا سڑو کپڑا وا ایم سوری ستا مرگرے مر دے زخلا جون دے یما فوخا سملا تا دا راکٹر نا ڈیر پوئے گی سکے لکا ڈوندے ڈوندے چاہتے ہوئے نن بڑے آقا پلاری خواہ یارا نن دیاڑے مزاو نکڑا تما خیال نن بتش بو پورتا قریبی اما داد میں اوکا یارو را قریبی اما یارو را قریب سا مداد میں اوکا لکا کارو شو جاڑی کرا دا نن قریب سڑے مارو را یارو را قریب سڑے Yarora. Ude ga ude ga. Rak shabra de lu bulu. Ala ke to khulun nei. Run yama khod de lu bulu nor rata kari. Raka. Hi bro. This is wonderful mobile. Wani pe english po yana shwa? Wani ta se vese mal english ne razi so. Na, ta la ne darzi. Zau ka ta tapus mana pe english ki? Ha, to ma ta da wa jili kursa ta pe english ki so wai. Di kursa ta. Wani ne khule jora kare da. Pa mans ki khabar ma ka ta english mood jodo ma. Da kursa ta. ویری نه چې زلام بم نو دې سر ته دا شاپر سره پارا چولې دې دې سر ته دا شاپر زکا چولې چې عقل ته میوبلاړې نشي او د ډوډۍ ځای کې بشور نه کوي ښا خیر فخر السلام علیکم څنګه خیر راځي وشو راځي مزه مزه دومره واړه دی راوستل حیا نه راتله تعالی حیا مې راوستا خو یار هغه سکول ته تلی وا
بیجانی بیا ولی خپای خپا بنای ما یاره یو مرګری رانه کر سپیسی اغستری پلیټک سرجری به کوما نو دی کی سریواله دینه کنه څنګه ته والا مو وس پیجنم نه بیجان یو سوال ته پوس دنه کوما کو ټیک ټیک وکنه نو دا 1000 روپے استا خاو کا کنه هغه کما خزر چې هغه ته 100% پته چې زما خاون کم دی کیده کونډه خزه تا